بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم د روشن پوینټ شاید خان خلیل تاسو سره مخامخ یم دی وخت کې مونږه د علی پرفزا مقام غلای میدان کې موجود یو د مرګرو سره راغلی یو دلته د سیر سپاټی د پاره دا ما سره زمونږ مرګره د فرمان خان د دنه به تپوس کو چې سدی محسوس کړل دلته او څنګه موسم دی السلام علیکم فرمان خان وعلیکم السلام ډیر مننه شاید بای چې تا مونږ له ټیم راک او دی غلای میدان بارے کې به موږ دا وو د موسم برابر ډیر خسته موسم دی او ډیر زبردست دی او ډیر پرفضا ماحول لپاره کې او دلته چې سړی راشي سړی تن وجود خوشاله شي او میدان پکې خطه خدي او به پکې ته خدي هر یو سہولت پکې تشته خوراک پکې تشته ټینټ پکې سہولت موجود دی هوټل پکې تشته هر یو شی پکې تاسو ته ملاوي دی شي تر پراټې پوری تر بسکټو پوری هر یو شی خانو یقینی خبره ده چې غلای میدان کې ډیر زیات ډیولپمنٹ شوی دی وخت سره کم مونږه چې تیر دوه درې کاله مخکې راغلی وو د هغې نه اوس هټ کې لکه دلته هوټلی او اوس دا پارکومه سیستم شروع دی حکومت څه نه څه کار دی باندې شروع کړی دی نو ناظرین تاسو ته ما د غلای میدان لږ ونې تاسو ته زه بیک ګراؤنډ بیان کوم چې د تاکوټ نه 28 کیلومیټر 29 کیلومیټر تاسو مخکې راشئ نو علی ته به راشئ د علی نه 14 کیلومیټر مسافت باندې چې روډ انتهایی خراب دی لکه زما حکومت ته ټولو کې اول نه دا مطالبه ده چې د روډ حالات ته بهتر کړی شي د 14 کیلومیټر په مسافت باندې به تاسو غلای میدان ته راورسئ نو کله چې تاسو میدان ته راورسئ کم چې دی هغه د روډ هغه ستړیوالی هغه چې کم سړی ساپورټه شوی هغه بالکل هغه کیفیت ختم شي او د الله د نظارو نه خوږې خوږې نظارې هغه د انسان د سترګو مخې ته راشي یقیني چې دا وطن چې دی نو دا په دې دنیا باندې جنت دی غلای میدان چې دی د علی نه دا 9200 فوټ بلندۍ باندې دی 9200 فوټ بلندۍ باندې دی او ډیر پرفضا مقام دی یقیني چې د دې موسم د انجوای کولو موسم دی که تاسو وګورئ 10 منټ 15 منټ بعد باران راشي 2-3 منټه باران ډیر موسم ورسره مزیدار شي زمونږ شانې د شور والا خلک کم چې په شور علاقه کې پاتې کیږي په خارونو کې پاتې کیږي چې هر وخت دماغو کې ټینشن وي هغه د پاره د پرسکون کېدو د پاره دا یو بهترین ځای دی یقیني چې دا د الله پاک یو غټ نعمت دی او دې نه علاوه دلته په د دې د غلای میدان نه مخکې چې کوم خصوصیات دي نو هغه ډیر اهم دي هغه بیانول ډیر اهم دي لکه دې غاړې ته زما کیمرامین تاسو ته وښی تاسو ګورئ دا چې کومې علاقې دي دا ټول پیدل ټریکنګ علاقې دي دا مخکې دې نه مخکې راځي وادي چوڑ 1,64,000 ایکړ ځمکه ده چې ټول میدانونه دي پکې ته قسمه قسم آبشاری دي د دنیا بهترینې آبشاری پکې ته موجود دي یقیني چې د هغه ځای موسم چې دی هغه د انجوای کولو موسم دی نو زما ټولو پاکستانیانو ته ټولو پښتنو وروڼو ته دا درخواست دی لکه څنګه چې مری پروموټ شوی دا څنګه چې کاغان پروموټ شوی دی څنګه چې بابو سر لولو سر سیف الملوک جیل پروموټ شوی دی داسې مونږ خپل دا علاقه پروموټ کو دلته مونږ راشو دا مونږ وګورو او د الله د نظارو نه مونږ لطف حاصل کو دی وخت کې مونږ سره د دې ځای یو مقامی باشنده موجود دی د دنه تپوس کو د دې په اړه ښه چې د دې څه خیال دی د دې خلکو د راتګ دلته د راتللو دلته د غڼې جوړېدلو دلته د دې ځای د پروموټ کېدلو نه وروسته استاذو په زندګۍ باندې کوم اثر پرېوتی دی السلام علیکم وعلیکم السلام ها مرګر یې نوم دې څه دی دوست محمد ښه دوست محمد وروره کوم ځای کې د دې ځای اوسېدونکی او د دې ځای اوسېدونکی ښه خالص دغه ځای کې پاتې کیږي او ګنګوال کې امباري تقریبا ګنټې لار ده ښه ګنټې لار ده نو څنګه محسوسای چې څنګه ستاسو دا علاقه چې دا پروموټ شوله بار دنیا ولیدله او داسې علاقان راځي هغو دلته ویډیوګانې او تصویران او دا جوړوي او ستاسو علاقه چې دغه ټولې دنیا کې مشهورېږي دلته خلک هم را روان دي نو ستا د دې په اړه څه خیال دی د دې بارې کې ټولو نه اول خو د الله تعالی شکر ادا کوم او چې دلته غریب خلک وو د هغو به هم روزګار جوړ شي او ونې به یې کټ کولې لرګي مرګي دا کارونه به یې کول هغې نه به بس کې ځان نه به څوک مزدوري کوي او ستاسو راتلو سره دا علاقه به قیمتي شي چې تاسو راځئ نو دا علاقه به قیمتي شي خو روډونه دي لغنې روډونه صحیح نه دي راتلو کې لږ تکلیف مکلیف وي زموږ حکومت خپل حکومت ته اپیل کوم چې زموږ دا روډونه دي دې منه لږ ډېر کار وکړي چې کم از کم لږ نه یو میلمه راځي هغه ته تکلیف نه او چې سکون سره راشي سکون سره چې راشي هغه دلته راشي چکر به ولګوي برجو ته به لاړ شي چوڑو ته به لاړ شي
ایسته ورته به وګرځي نو هغه چې کده نه روډ دسي او کال شي نو بیا به هغه څه وګرځي دلته به یو شپه وکړي واپس به ځي چې سهولت موجود ده فیلحال. لکه ښه د حکومت نه څه غوښتنې کوئ تاسو؟ لکه چې حکومت تاسو سره څه مرسته وکړي چې حکومت ته مونږ سره دغه مرسته لکه د څه په اړه کې یو خو تاسو ووایئ چې روډ روډ ډېر مشکلات دي روډ حکومت ټیک کړي دې نه علاوه دلته مسافرو دپاره رهایشي سهولیات مسافرو لپاره رهایشي سهولات لپاره مونږ ته اجازت راکړي پخپله هم جوړ کړي سرکاري جوړي هغه جوړ کړي مونږ لپاره اجازت راکړي چې مونږ ځان له مسافرو لپاره انتظام وکړو ټینټونو خو مونږ انتظام وکړو چې باران شي یا داسې نور سلسلۍ ملی شي ټینټونه مینټونه مات شي هغه خو ژه پوخ انتظام نه دی. حکومت ته زمونږ دغه درخواست دی چې مونږ لپاره داسې څه اعلان وکړي چې مونږ ځان لپاره هوټلې جوړې کړو او د میلمنو لپاره هر انتظام وکړو. فیلحال خو دلته صرف ټینټ انتظام دی هوټل موټل یو هوټل دی هغه اوس هم یو شروع شوی دی لا مکمل نه دی او دلته بیا چې جړی شي سلی ملی ډېری لکه ټینټونو منی گزاره نه کیږي چې هوټلو اجازه در کړي بل دا روډونه دلته یو نه دی یو روډ دا په ګنتړ دی تاسو چې پرې راغلی یې بل روډ دا په رینګ درې من دی هغه د خوړ په غاړې من روډ مونږ پخپله څه خپل دی څه زمونږ خانان حکومت امداد مونږ سره کړی دی لکه پخپله میل جول کې خپل دی چې هغه مونږ سره لږ امداد وکړي دا روډونه دواړه غاړې پاخه شي دې غاړې هم پوخ شي هغه غاړې هم پوخ شي نو هغسې به راځي داسې به ځي داسې به راځي داسې به ځي نو سهولت به موجود وي. اوس دې کې مونږ ته دا تکلیف دی چې کته نه سودا مودا راوړو دلته سیلګرو له هغې مانې روډ خراب دی بیا کته ګنګوال ته راوړو ګنګوال نه بیا د دوو درېو ګنټو لار ده هلته نه بیا مخکې نه ټټوانو مانې راوړو یا پخپله راوړو لکه مونږ ته دا سهولت بیخي نشته او دا روډ چې دی دا مونږ په خپل په لاسونو خپل دی بیا د زمونږ د دې ځای خانان دي تیلوس خانان دي که بیا ری خانان دي هر ځای شي دي خو زمونږ حکومت ته دا اپیل دی هغو مونږ له شیولو لږ تیلوس خانان دا روډ کته بیرته دغه پورې هغو پیشول بوته او روډ جوړ کړو هغه بیا باران و خراب شوی دی اوس زمونږ د دې غاڼې نه لار بنده شي دی مونږ په ګنټړ باندې ځان له تګ راتګ کوو هلته نه سودا مودا راوړو فیلحال. ښه ښهنه فرمان خان ستانه به تپوس کوم لکه ستا خو ایم پی ایس ډېر ښه ملګری دی زبیر خان انجینیر زبیر خان خو ستا ډېر ښه ملګری هم دی هغه ته به څه مشوره زمونږ د دې چینل په ترو باندې څه پیغام ورکول غواړي ستا دا پیغام به زه خامخا چلوم چې دا ایم پی ایس ته ورسي ایم پی ایس دا نیغ په نیغه وګوره او فرمان تا نه څه تپوس کول غواړي د غلای میدان باره کې. بسم الله الرحمن الرحیم. شاید به تا ډېره ښه خبره وکړه ښه تپوس دی وکړه نو چونکې زمونږ د ټولو دې وخت کې ایم پی ایس چې دی هغه زبیر خان افلی دی مونږ هغه ته دا ریکوست کوو دا ورته زمونږ درخواست دی د دې ټولو خلقو د دې خاص کر د علاقې خلقو چې دې وخت کې تا سره اقتدار دی او ته هر قسمه کار کولی شې نو مونږ تا دا یو ریکوست کوو دی ته چې کوم دا روډ راغلی خاص کر دا ډیر زیات خراب دی په دې منې موټر سایکل صحیح نشي راتلی دې منې واړه ګاډي صحیح نشي راتلی دې منې نور څه داسې ګاډی پې نشي راتلی بغیر د جیپه نو مونږ تا دا ریکوست کوو درخواست کوو زبیر صاحب چې ته دا روډ چې دی کم از کم دا سیټ کا او نور داسې هم ستا ویژن دی ستا نظریه ده ته وایي چې زه علی کې خاص کر غلای میدان چوړو دا زه ټوریزم په ډپارټمنټ کې تا چول دی دې لپاره تا محنت هم کوشش هم دی کړلې او شلټرې دې بره هم تعمیر کړلې خو چونکې د هغې اوسه پورې لا افتتاح نه ده شي مونږ تا دا درخواست کوو چې د دې د جلد اس جلد افتتاح وشي چې خلکو ته سهولیت میلاو شي او مین خبره ده دې رول ده چې دا رول ټیک کی ته او دې روډ لپاره ته کوشش وکړي دې له فنډ مقرر کړي نو انشاءالله تعالی دې ته به خلق هم ډیر راځي د دې مقامی خلقو روزګار به پکې هم ولګي او نور دغه زمونږ هغه ته مین ریکوست ده. خان څنګه مرګري؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خاصنم دې تاسو زمان منور زیب انور زیب تاسو د دې ځای اوسیدونکي خان څه ویل غواړي تاسو؟ دا ویل غواړو چې دې سر نه روډ گزاره کوي گزاره حل دی دې سر ته مونږ په خپل خپل په لاس ګستل دی او یو دوه کیلومتره مونږ ته هیلوس خان مستل اوس زمونږ ایم پی ایس صاحب ته هم دا درخواست دی چې زمونږ د روډ دغه نقشه دې بدل کړي دا د ټیک کړي دی د فنډ منظور کړي ځکه دا زمونږ ایم پی ایس صاحب دی د هغه هم دی هغه سیړوم دی د دې سیړوم دی دې طرف ته دغه نظریه نشته مونږ په خپل په لاسونو کار کوو پرون بیا مونږ کړ دی زمونږ ګاډي اوس غلای میدان د دې اختر کې بند دی ځکه زمونږ روډ بالکل خوړ کې دی خوړ نه سیټ ټکول لګي نو هغې له خو د عوام کار نه دی د ایم پی ایس صاحب کار دی د ګورمنټ کار دی روډ دې سیډ نه هم نشته دین هم نشو دین البته گزاره کوي دین سره نه نشي دې سیډ نه اوس به مونږ روپۍ منظور کړي دس لاکھ روپۍ دس لاکھ منځ کېږي دې دومره روډ لس کیلومتره روډ نه خیر د دې لپاره خوستا شو دې روډ لپاره وس فل حل چې زبیر خان کومه منظوري کړل کنه هغه یو کروڑ روپۍ دي
دا ستر روډ په پکې دغه کې وای دی جنا مخکې وای تر چوڑو دے پارا نا زمون د 10 لاکھ روپے دا دی جن دی 1 کروڑ روپے دی جن دس بر دی زمون 10 لاکھ روپے دی اغه 10 لاکھ روپے ولگی دس جن کی ولگی کوم زین خوڑ وڑیا خوڑ وان وڑیا ڈبی ولگی ورتا زمون دا درخواست ایم پی ایس ایف ته تاسو ته خانو ایم پی ایس ایف دا تاسو نه پنیغه ګورای دا ویډیو زمون دومره شیر کای چې دا ایم پی ایس ایف ته ورسی چې دا خلک د ایم پی ایس ایف نه سګ خوخت رحمان رحیم وعلیکم السلام جی زمون کفایت الله نوم دا کفایت الله ما تعلق کوهستان لور نه کوهستان لور ډیسټریکټ کوهستان لور کوهستان لور خو بیا تاسو سره بزل غونې دی باندې مزید باسو مکم دی تنازی خو به تاسو نه خیر ته زه خو تنازو د پار نه راغله لیک انجویمنت د پار راغله علی ته خو زه یو ځل مخ کې راغله مو دغه فیر چرالم ډیر خوندو کو ډیر خوله علاقه ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کا لکھو نے محنت ہوگی کہنا تو یقین کا وہ دے مری او ایوبیہ نہ ہوں مخیتا زی اگر دمر بہترین علاقہ دا اور دے علاقے کے صرف مسئلہ صرف روڈ دا نور اس نشتے نور خلق ہوٹل زان لوم جوڑ والے سے نور آبادیاں ہم کوالے سے اور صرف حکومت پر روڈ بانے توجہ ور کے کہنا جسٹ روڈ نو نور مسائل پخپل کی گی تاسو کله راغلی یای مونږ پرون غنټړ کې شپو غنټړ نو مونږ پیادل و رسیدو اوس تقریبا لگ دو غنټو نه گاڑی کتن نو اوس یو واپسی گاڑی ملاویږي دا هم پته نشتا نو تاسو خپل سر ترانسپورټ سیستم ترانسپورټ مونږ سر کوم سیستم دا دل د خطې نشي د زپار اسپیشل گاڑی هغه مونږ سره نشته ایم پی ایس اف دغه مشکلات په خلکو ته زما د ګورنمنت نه دغه مطالبه ده چې کوم ڈی پی او سیف خوډر خ زبردست خپل طرف نه د سکیورټی لحاظ سره ډیر زبردست انتظامات کړی دي داسې هر محکمه چې په دې ډیسټریکټ هر محکمه د هغه راشي دلته ټی ایم ای دی او نور دا د ګن کوم حالات چې دي دا لږ صفائی مفائی دی کې خیال وساتلی شي نو ښه دلته مقامی غریب خلق د ټوریزم نه ډیر فایده به واخلي دوی ته روزګار به ملاو شي هوټل به شي دکانونه به کولاو شي نو هر سړی ته څه نه څه فایده ملاویږي ګاډو والو ته کنه ډیر ګاډی دی غریب خلق د نور روزګار نشته نو دینه به فایده وچت کې خاصتا سنه یو د ټوریزم نه هټ کې سوال کوم د خالص د کوستان او د علي د بچوړم له چوڑا غ مسلې باره کې ګورا تاسو لکه مونږ ټول ته پته ده چې چوڑ چې دی دا د بارګرام په قبضه کې دی اوس چون کې چوڑ پروموټ شو هغه قیمتي شو په پاکستان کې ملکی لیول باندې په عالمی سطح باندې نو اوس کوستان دا یو داو کوي چې دا زمونږ خوره ده د دې په باړه باندې باړه زبردست خبرو کو ډیر زوړ هغه چې څه حالات او هغه باندې نظم خو جست دا کله چې کوستان په دوه حصو کې تقسیم شو لوور کوستان او اپر کوستان اوس خو درې ضلع دي کې پی کوستان هم نه کنه کله چې لوور کوستان پاکستان دے اپر نہ جدا شونه د دې هغه حدود اربا چې کوم ډیسکس شیو او سابق وزیر اعلی پرویز خټک سے هغه باندې ساين هم کړی دی هغه کې په هغه نقشه کې دا چوڑ ډیسټریک کوهستان لور حصہ شو کړی دی خو هغه خو بډګرام هغه دغه تردید کړی دی کنه هغه جدا خبر دی کنه هغه اوس هم تاسو په نت په ګوګل باندې هغه ډاکومېنټس په خپل هم کتلې شي کنه خو اوس چوڑ نه کوهستان حصہ دی بډګرام حصہ دی دا اهم شی نه دی دی نه फायदा غسل پکار دی بنیادی شے دا سے دے دل تک اچوک فیدہ اخلی کا کوہستان کے اخلی کو انسانان دی پاکستانی دی مسلمانان دی مطلب ستاسو مقصد دا دی منی تنازل نا تنازل پکار خانو خلق شاید دی منی دا دیر غلط خبر نا نا دا بلکل غلط خبر چوڑ خو سیزنل ایریا دے اکثر بیزو خلق زی کنا نور خو حال تن نچو کورون جوڑو لیشے نور چا حال تن نچو نشی آگیستے روڈ نشتے دیز ای پور نشتے چوڑ پوری بچو ہوشے کنا آ غریبانان انخو صرف قلنگ اخلی زمان خلق کنا حقا دیوار نخلی کنا یقینی تاسو دې خبرو سره مونږ ډیر زیات انسپایر شو او ډیر خسته خبرې تاسو او ټانک یو چې تاسو هم دومره محنت کې دې علاقې پروموټ کولو د لپاره دې بندا زموږ خپل علاقہ دا او دا زموږ حق دې دا زموږ فرض دې چې دا مونږ پروموټ کړو په دې تاسو چینل په تھرو باندې ګورنمنت نه هغه ایم پی اے کې کا ایم این اے کې کا ګورنمنت خپل په ډپارټمنټ په تھرو باندې کې دا ریاست ذمہ داری ده چې هغه دې کار وکړي کنه هر څوک چکی او دا زموږ باندې احسان نه ده نه دې خلکو باندې احسان ده دا دې خلکو حق ده دمر غټ علاقہ پروت دے اور روڈ حالت دغه دے چې سړی پیدل هم نشرات لې مونږ باز ځا شارټ کټ باندې راغله دمر خراب سړک دے نو زې تاسو ټولو مننه چې تاسو هم دسه محنت کې پروموشن د پاره ډېر مهرباني زې تاسو چینل ته هم سلوټ ټانک یو ډېر مهرباني ټانک یو دا جی مونږ سره زمونږ ډېر خوګ مرګره حنیف بھائی مونږ پرون راغلی یو د تاکوټ نه ددنه به تاسو کو چې سم محسوسې دلته په غلای میدان کې بسم الله الرحمن الرحیم پر نمخ کې خود د روشن پوینت شکریا ادا کوم چې هغه دومره پت پت غدلب سره دې ځای ته رسیدلی دي
هغه نه رسته ټول ناول خبره ز د روډ کوم ګورنمنت نه زدار ریکوست کوم خپل می نه ایم پی ایز نه ګورا دا د اغو علاقه دا اغو د تحصیل علی دی او دا اوس میدان چې دم دم تحصیل علی کې دی صرف او صرف دلته مسله د روډ دا نور دومره خسته موسم دومره خسته علاقه لکه سړی چې راشي د سړی رخ پکې خوشاله شي دومره خسته ځای دی یو خو خلکو دلته لګونی لرګي کټ کړ دي هغه سره لګونی مسله ده او زیاته مسله چې د مونږ ته د روډ ده کو دا روډ سم شو ان شاء الله دلته به نورم مزید ډیر خلک به راځي پوره پاکستان نه راځي ځکه دا چې مری کاغان ناران ته خلک ځي نو ولی ځي چې هلته دا یخ دی زمونږ د دې ځای نه خلکو هغه ځای ته ځي نو که دې ځای ته روډ سہولت شي ان شاء الله دا علاقه به ډیر زر پرموټ شي ډیره مهرباني ډیره ها مرګرو تاسو کورای دی وخت سره مونږ په غلای میدان کې موجود یو کم چې پرفوزا مقام دی د علی او ډیر خسته زی دی نو دې ځای کې یو سوال د ڈی پی او صاحب نہ او ڈی ایف او صاحب نہ بلازمی کو ماں پرون چکل از ما خام کے پلار را روان ہوں نو د چینسی آواز رات یعنی جنگلا تو کٹائی شورو آ زم خیر زما مخل پولیس والا عمر عال ما گو تم اگر ٹیم بنے دا خبر اوکڑلا خو د ڈی ایف او صاحب نہ زما انتہائی شدت سر ادا او مطالبہ دا ډیره دا ډیره لازمی خبر ادا چې مونږ ګورو دلته چې مونږ راشو مونږ وګورو د جنگلاتو بے دریغ کٹائی شوی د دینه مخ کی کم چې دا خوبصورت جنگلاتو د دې علاقې چې کم دا غټه غټه ونی د سونو کالو ونی ولاړې وی دلته دا بر زما د کیمرامین به تاسو ته وخی دا تاسو ګورای د شاته په نظر باندې راځي دا د جنگلاتو بے دریغ کٹائی شوی دا د هغه لایو مناظر تاسو ګورای په دې ټیم کې او وسوم سہد پوری آغا وسوم آغا سہد پوری آغا شانی جاری دا نو د ڈی ایف او صاحب نہ او ڈی پی او صاحب نہ زما دا یو غټه مطالبه دا چې د دې دی پابندی و لګولې شي یو فوټ یو انچ لرګي بالکل من دے دا عوامو دا لازم جوړی کی پمنګ بانی چې مونږ د دې جنگلاتو حفاظت وکړو چې عوام نیوی نو اداری آواز نشی کولی عوامو ته زما هم درخواست دی چې په دې باندې لازمی اکشن واخلی او متعلقه ادارو ته د دې رپورټ په ټیم ټیم باندې ورسولی شي چې آینده دپاره یو فوټ لرګی ځکه چې د دې علاقې خایس په دغه کې دی او چې دا نه وي نو بیا به دا خایس نه وي بیا به دا مزی نه وي السلام علیکم وعلیکم السلام امیر صاحب څه نوم دی دی فرید خان فرید خان خا فرید خان د دې ځای اوسیدونکی جی بالکل دا راته وای دا جنگلات خلک کټکی دا ما بیگاو ما قتل چینسا چلی دل دا غلطه او تبرونه دا کار راته یو आवाज راته جی نو اغا د دې باره کې ستاسو خیال دی جنگلات ما دا خیال دی دا عوام لوم دا پکار دا چې دا جنگل بچ کی لیکن حالان کې دا ویخ کې کټی چې دا سرکار کوي گاٹی پیسی واخلی فارسٹر پیسی واخلی دلتا یو سڑی تا اجازت ور کی تچی یو ون آرتا وکا آغا ورسا دو نوری آرتا وکی ٹول غیر قانونی کار دے دا دے گاٹیانو دلاسا دا عبید گاٹی دلاسا تابا دا ٹولا گلائی ٹولا عبید گاٹی دے اس کتا آغا غٹ افسر دے آغا نا جوڑ شید کتا دا ٹولا دے آغا دلاسا تابا دا گاٹیانو کٹ کر دا عوام نا دا کٹ کری زکا قانون چی دے دا غریب لا عامر لا ٹول لا برابر دے چیزو غیر قانونی کار کوما او پولیس او ڈیفو رینج افسر گاٹی دودو زوری پا مازا کولشم تاسو هم بالکل نشم کولے حالان کی دا زور سختی دے گورنمنٹ سرکار دے طرف ونشتے اجازت تے خود مختیاری دے سوک دے چا زنگل کٹ کی او پخپل خپل زنگل کٹ کی غیر قانونی تاسو خودل تیائی کنن روزانہ تاسو وی نئی تقریبا سو پورے لرگے کٹ کی گی یرا کٹ کی گی لرگے دیر خو اس چیز دے خپل دے علاقے او سڑی شکایت کوم زما ان کو پختو عزیز ولی ناستا ولاڑا غم خادی دا زد دایو زان لا او مابین درونو کې دا یو دښمنی نشم جوړول چې فلانې سړی ځنګل کټ کې فلانې کټ کې نواغي بل لپاره زه خو ځنګل کټ کې خو ځنګل کټ کې کټ کې کې بالکل غیر قانوني کټ کې خانو ډی پی او صاحب دا تاسو ګورئ دا د دې رهایشي کس ته زه خو یو ورځ زما و شول چې زه راغلم نو ما هم قتل چې ځنګل کټ کې بالکل خانو ستاسو څه خیال دی جدید لپاره دلته چې پولیس چوکۍ جوړه شوی و دی هغه پولیس چوکۍ نشته هغه په بدنامه دی پولیس چوکۍ جوړه شو دا اوټل دی سشوا دلته پولیس مشر راغله اوس هغه ویډیو ما سره شته چې هغه مالک نه بزای خلو باقاعده او دلته پولیس چوکۍ جوړیږي دا پولیس چوکۍ نه ده دا دیو ملکیت ته او زموږ ملکیت ته قومي مدې خل د اغه لپاره دا چوکۍ بوټو لګاو چې دا خلک دا هوټل بند نکی نو زموږ خلکو دا غوښته چې دلته به امن راشي دلته به سکون راشي ډاکی فراډ داشي بروکشي ظلم زور بروکشي ها د دې لپاره چوکۍ لزای ورکاو لیکن دا چوکۍ نه ده دا قابل هوټل دی چوکۍ دا هیڅ چرته نه ده اوس هم بوټ لګول دی لپاره مخامخ ته سخکاری لپاره چې دا خلک یو زیاتې نه کوي
دل پارا یا زمون خواته ناراضی من سره زبردستی نه کی دی دل پارا دی جزاک الله ډیره مهربانی ډیره مهربانی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی هر دی جی شاید بھائی سی پوزیشن دی ست دی بس مننه سره خوب دی جی خوب پکړ مننه سره تاسو مونږ له ټیم راک بس زه زیات سنوي مخ بس دغه مر په ما چې د خپل ځان ما بیګاله ګډه سخت پزان تیر کړل دی پیاده تقریبا 4 5 6 کیلومتر لار ما په خپل پیاده لول په بایک نه راغلی وو شوي نو زمام دغه یو ریکوست چې د دې روډ د دې کار د خلکو له وسی مطلب د دې مقامی خلکو له د دې خلکو ته سہولت جوړ شي مطلب لکه کاروبار به وسره سیټ شي روزګار به وسره سیټ شي نو چې دغه سیالات نو مشکل د زه په خپل جون کې لکه 28 سال عمر د زما په خپل جون کې اوپر رالم نو دغه سیالات نو زما هوته نه د جون لپاره بیکار دي او کنا نو مه ته مزید سیټ شو او حالت برابر شنو هر سړی به راځي ان شاء الله ته نو امید کې ګم ان شاء الله او دا به سیټ کیږي ریکوست دي خانانو ته د دې زده خوښ نو باندې ګنا مطلب لکه نو چې ایم ان ایم پی لکه دواړو زمونږ د ریکوست چې دا روډ دوله زر تر زر لکه د دې منځوري وشي د دې پندرا شو د دې دوله برابر شي نو ایم پی ایس به زمونږ دا ویډیو ګوري ایم پی ایس هر دویم کس دا خبره کوي چې ایم پی ایس نه زمونږ خالصه درخواست دي چې دا روډ د خامخه جوړ کړی شي نو ان شاء الله زه امید ساتم چې همستازو په دور کې به دا روډ جوړیږي د محکمه ځنګلات نه زمونږ دایو مطالبه د لکه څنګه چې د دې ځای د باشندگان مونږ ته دا واقعیا بیانې چې په محکمه پخپله په دې کې ملوث د ځنګلاتو په کټای کې محکمه پخپله ملوث زمونږ یو مرګري د عابد بابو صاحب نوم واغست عابد بابو صاحب خو زما عمر ډیر خاص تعلق دار دی آشنا دار دی عابد بابو صاحب خو ښه سړی دی او زما ور سره دې باره کې ملاقات شوی وم او هغه ماته هم دا خبره کوله چې کله نه د تحریک انصاف ګورمنټ راغلی دی نو د هغې نه وروستو چاته هم اجازت نشته چې هغه لرګي کټ کړي او عابد بابو صاحب پخپله نگراني هم کوي خو خیر بهر حال د دې ځای باشندگان دا خبره کوي نو لازمی محکمې له پکار ده چې په دې منی انویسټیګیشن وشي چې محکمه پخپله ملوث په دې کټای کې لازمی خبره ده چې ملوث پوي ځکه دومره غټه کټای د محکمې نه بغیر نشي کېدلی نو ډی پی او صاحب ته او ډی پی او صاحب ته زمونږ دا یو درخواست دی چې کوم خلک د دې خلک دا ګیله کوي د دې ګیلې دې سهل راوستې دا استاد سره لوغان مخکې انټرویو فرید خان هغه هم زمونږ د دې ځای رایشي دی هغه هوټل جوړو هغه چې کومې خبرې د ځنګل باره کې وکړي بالکل درست دي کې څه شک نشته دا غلای میدان داسې یو کنه چې دلته به چې څنګه ساورې چې شعر وکړو نو هغه به نه ښکارېده یارې نه به ګرځېدې پکې هم نشو داسې غټ ځنګل و دا ملک داسې ټول غاړو نه داسې دې طرف نه ټول ځنګل ځنګل و دا منځ کې یو میدان و دومره مزه به کوله سوري به وبکې د ونو هغه ټول دغه د میکمې په وجه ګډ شوی دی چې میکمه روپۍ نه اخلي رشوت نه اخلي څوک زه غریب سړی یم زه ونه نشم کټ کولی چې ما منشانه زوري زه چرته هم ونه نشم کټ کولی سوچ مې پیسې نه ورکړي رشوت چلیږي رشوت به ورکی یا به ولا نګونه ورکی څه نه څه شی هغو ځان سره کیدي وایي زه ونه غوڅه کړه د یوې ونې پرچی ورکړي چې دولس غوڅېږي خطر ته وایي چې د دې ځنه دا لرګي بیا دا کسان وړي څنګه دغه شانې گاډو کې وړي بیا دا کس گاډو کې وړي مخ کې بیرل کې هم پیسې ورکي خا بیرل کې هم دوه پیسې بیرل کې پیسې ورکي میکمه له پیسې ورکړي پر رشوت منه چلیږي رشوت نه بغیر سوم نه کې رشوت نه بغیر څوک د چاچرګم نشي پټوله بالکل صحیح خبر هر څه پر رشوت فرید خان چې کومې خبرې کړې دي کې مونږه هغه سره مرګري او دا هغه درست خبرې کړې دي زما پلار قصه کوي هغه چې د غلای میدان ته به یوازې سړې نه شوتلې د ځنګل دی وجه بنی شوتلې ځکه چې ډیر زیات ځنګل او غټ غټ ونی وي خېستا خېستا ونی نو هغه د خلکو کټ کړلې چا په وجه کټ کړلې د میکمه په وجه باندې کټ کړلې بل خبره ده چې تاسو لکه دا وایي چې میکمه پراپر دی هغه نگرانی و نکړه دا د هغه سکیورټی و نکړه هغه نگرانی کولې له صحیح سکیورټی کولې نو ځنګل باندې کټ کیده یو سړی چې خپل ډیپټی صحیح کړي دا زمانن څلورم پنځم ورځ د دل تموږ سره خصوصي ادارا نشي تاسو قتل جال نه دند نشته بار نشته دي زه چې چاله ټرن ورکم هغه په خپل شپې ډیپټی کوم نه پور شکایت نه دراغله چې شه روښ شو الحمدلله دا استاد زمواري ده کنده استاد سو علاقہ ده دا تاسو په کار د تاسو خلکو پوره مل مسته او کوي او حفاظت او کوي پوره مل مسته او کومار خدای دی حکومت نه شیرا کوي د شپې چې ډیپټی کوم انا ر نور سو شیرا کوي خپل ټین مې راوړ دی هغه مې لا ګول دی خپل چې چاله ټین ورکم دی هغه کسانو شپې څوکیداری کوم
دوله حکومت پیسې ورکي تنخواګانې دي خخه تنخواګانې دي اوچتې اوچتې تنخواګانې زی ډیفو سیف د فلان کې دي ډینګلې دومره خو مونږ تعلیم نشته دي غریب خلک ا پولیس وره دي غټ غټ افسران دي تنخواګانې دي نو چې هغه تنخوا اخلي ډیپټی نه کوي زه په تنخوا یو کس ټینډ کې دندې کوم دی هغه ډیپټی کوم دی ایمانداری سره دی هغه هم ډیپټی کوي او نور د ګالای پاک لږ دا قیمتي شول الله نور نور بوټي به ولګو چې دا قیمتي شول الله نو خلک به ورته راضي او چې ونې کټي علاقه بس خراب وي نو څه به کوي بل دلته غریب سړی غریب سړی نو هغه چې ونه نه کټ کوي نه خرڅوي چل به کوي لرګي چې نه خرڅوي څه چل به کوي چې داسې روزګار ولا جوړ کړي بیا به هغه ونه ولې خرڅوي بیا به هغه د ونې حفاظت کوي خیال به کوي هغه به هم خیال کوي حکومت به هم خیال کوي او دوی چې هغه ته د سہولت نه روړ نه دا استاذ سره روړ باندې کوم خبره وکړله روړ مونږ له جوړ کړ دې مخکې پروس کاله هغه تیلوس خانانو جوړ کړ دې هغه لاس کې اقتدار نه و بیا یې مونږ له روړ جوړ کړ هغه دلته وي ځمکه به خپل خرڅ کوم خو تاسو له به روړ جوړ کوم شیول به منه بوته کته دغه ورته رینګ در ورته وي هغه پورې مونږه کښو سره خپل لاسون سره کنيشته راويسته دي نو مونږ خلکو ته سہولت نشته دي غریب خلک دي ټول څوک ونه کټ کوي څوک تر راوړي څوک سګي دغه لپاره دا ځنګل زیات دی لپاره هم کټ کیږي چې خلکو ته سہولت نشته دي څوک ونه کټ کوي څوک لارګي راوړي خو حکومت ورسره د میکمی والا ورسره میلاو دي میلایدونه علاوه هیڅ نه کیږي ځان نه پوری دوه کمرې کور روان کړ دي او خپل ځنګل کې زونه نشم غوصولې خپل ځنګل مې زیاتی هغه کې زونه نشم غوصولې دوه کمرې کور مې روان کړ دي هغه لپاره به زه زم کتنه به اجازه تخلم او پس ته وونه غوصوم یا به رشپت ور کوم نو چې رشپت ما سره شته دي نه زه غریب سړیم اوري نه هغه دې لپاره تاسو داسې کار کولای شئ کنه کم دا چیز اضافي لرګې پروت ته تاسو دا استعمال کړئ او نو تاسو هغه دې لپاره لکه نقصان ونه کړئ ذاتی لرګې خو استعمالی او لکه مونږ ګورو دا کوم چې واور سره لرګي ډیمیج شوی کنه دا پروتي او استعمالای کې د وړي ځال نه خرص لوري او کورونو لپاره وړي ور چې هغه ته اجازه ملاو شي میکمل طرف نه هغه ځان له خرچي مرچ لونه ورزي جو لرګي خو ګران دي تاسو ته پته ده لاړ شي او شپې شپې غوڅه کیږي بالکل تاسو دا پیغام چې دا به ان شاء الله دلته چوکای پکار ده پولیس والا پخه چوکای پکار ده او دا زموږ مرګري خبره کړه چوکای نه دا سامړه کیمرامن سیف دی کیمرې کې راوړي معذرت هغه چوکای نه د هوټل دی عادل د چوکای مقرر کی زنګالات والله د ځای مقرر کی او پولیس والله د ځای مقرر کی پولیس خو دې زموږ ډیر ډیر مهرباني دا د دې مقامی چې کم باشندگان دی چې دغه دا مطالبه ده چې ډی پی او سیف دی او ډی ای پی سیف دی دلته یو فارس چیک پوسټ جوړ کی دلته دی یو پولیس چیک پوسټ یو پال چیک پوسټ جوړ کی کم چې چیک پوسټ جوړ شوی دی هغه بار کی د دې کسانو د دې د ځای خلکو دا خیال دی چې دا یو هوټل جوړ شوی دی یو قسم د خلکو نه د پیسو لپاره نو دغه منی دی ڈی پی او صاحب لازمی لګونی نظر ثانی وکي خدام سره نور مرګری راغله دې ټیم کې دا پېښه ته موږ مرګری راغله دې ټیم کې تاسو ګورئ دوه اوس راو رسیدل غلای میدان ته السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی حمید الله حمید الله د کوم ځای زه پېښور يم ځي خدای پېښور او کلینا کلا راغلی پرون نبل اوس راغلی خبرون نبل رزنو دا دورز دی په بډاګرام کې وخت جی بډاګرام کې تیرې کې نندل ته غلای میدان ته چکر لرالو خنن غلای میدان ته راغلی نو څه محسوس وای تاسو په خبر کې موږ دا محسوس او ډیر زبردست زه دی جی ها حکومت لا وقار دی دې زیر خیال وساتي دې زدا کم سہولیت ته غور کی بالکل او د دې خلکو نه موږ ډیر مطمئن ډیر خلک دی خاصنګ ملمه دوست خلک تاسو بیا جی جی نو موږ یو پښتانه یو کنه د پیښو بالکل یو پښتانه یو جی ډیر زبردست خواږه پښتانه دي نو څه بویل غواړي د دې زی پاک لا چې څنګه نظر دی یره بس نظر ډیر خسته دي او ووري غرونه هم پکې ښکاری ځنګلات هم پکې ښکاری بقایا خو چې تلګ مخ کې لاړ شنو تب ووره پخپله وینی جواب جی بالکل نو دا مرګره در سره سو سلام علیکم مرګره وعلیکم سلام جی دا څنګه ښه خدا سي دې نوم دي څه دی نوم یار محمد دی یار محمد د کم ځای زه خو دغه ددی زیم جی ددی زی د نهر نهر د نهر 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 کې زمارو روم دی ها ټیک حدار اته وای چی ها اجازه سی وی اجازه سی زمارو روم ټیک ها دار اته وای چی سب ویل واړی د دې علاقه بارا کې ستاسو علاقه بارا کې دا ویل واړی ټول اوس دنیا او کتلا جی علاقه بارا کې بدای ډیر خزه ډیر خو نه دی روډ سہولت شته نه نور سہولت شته ای سہولت ورته نشتی کنه په پلس منټو لار د بدرو غنټو کې وله جی او نور بس زمنګا دا مرګری راغل دی جی دو مونږ خودل ته د ډیر وخت نه یو پاتې کیږي په نیر کې دا مرګری زمون سره راغلی مونږ سره دوش په پوري وکړي بیا دو ته مونږ تاسو ته غلې چکر راکو لحاظ دی اغو دا وای
چې یاره مونږ د پېښور د دې پېښور او پېښور کې تاسو ټول ته پدری چې روډونه هر قسمه اک اول سهولت هر څه سهولت دی دا د شالت هغه سکون دی دا خاموشي غواړي چې دلته د روډ دی مکمل جوړ شي چې هر سړی راشي بل دلته سکورټی دی مکمل اهتمامات شي ولې چې دلته هر قسمه سوق د پېښور ناراضي هر ملک نه خلک راضي ولې چې دا خو د سې وزند نه سوق منه کول شي او اکثر دلته د خلک چې وسله سراوړي نو هغه کوم د خاري خلک چې کوم دي نو هغه غنه یریږي نو زمونږ د ټولو دا مطالبه ده چې ټولو نه پیله د روډ ټیک شي چې روډ ټیک شو نو هر سړی به راضي او ورڅخه د چوکیو دغه شي پولیس ولې د خپل ډیوټي برقرار ساتي چې دلته کوم د خاري نه خلک راځي نو هغو ته چې اصله بل دلته خو هر یو سړي سره اصله ګرځي او بالکل دا د ملګري ډېره اهم خبره وکړه ګوره اصله داسې یو شی دی چې دا د دهشت یو علامت دی مونږ په دنیا کې دهشت نه غواړو مزید مونږ امن غواړو مونږ محبت غواړو زمونږ پیغام دا دی چې دلته زمونږ د علاقې ته څوک هم راځي کم ځای نه هم راځي هغو زمونږ نه یو ښه میسیج زمونږ نه حاصل کړي یو ښه پیغام هغو ته ورسي نو انشاءالله د مقامي ولس ته زما هم دغه درخواست دی چې اسلحه خپله کم بالکل دلته لہٰذا دا سیلز دے او دل ډیر په دې خاري نه خلک راځي نو هغه د څه پریشانی نه ناران کاغان تلاشې مری تلاشې چا سره به اصله مونږ نه ډیره مهرباني سپورټ خپل او ډیپټی کی او بس اوکی الله شومان ولال دې ټیم کې د ماشوم نه تاسو کو نوم دې څه دې ماشوم جی عبید الله عبید الله سویم کلاس کې سبق وای شپږم کلاس کې کم نهر سکول کې اجازه استاد پیژنې هغه زما رور دی ها خې جوړي خیر ام نامانه چرته راغلی آی غلای میدان گلای میدان تا اوس دکلی نه راغلای جی مخ کی راغلای کا اول زل راغلای مخ کی راغلای یو زل خا یو زل راغلای دی غاری کیم دیتا خا نو سبو ویل غاری چې سم خروخ
سٹارٹ ته سٹارٹ ته واپس راشه یار جو خانه زو ها زو تاسو ته زو تاسو پچ برا کوم نو که تاسو وساره غی شپه ته را دی په کور نه ځای زو باید خزه کې پیاده خلاص لی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ جلوے ہیں سارے تیرے ہی دم سے آباد عالم تیرے کرم سے آباد عالم تیرے کرم سے تو اگر نہ ہوتا تو اگر نہ ہوتا یہ دنیا تھی خالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ یثرب کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ السلام علیکم وعلیکم السلام مرگری دے کم جی زہد نیرے میجی پوری گنتن پوری علاقہ دے نیر ورتے ہوئی خانم دیسے دے ثاقب خان ثاقب خان چر تروانی زہد دین زما پالتا چوڑ علاقہ ورتے ہوئی تاسو نی موری دے نی اوری دے زم لارے کس میں بیا زم سر کاستا اڑے خاصا علاقہ چوڑ خو مونگ نو موری دے ول یار مونگ چوڑ خو مونگ ہر جے کے نو موری دے دے چھ چھوڑ یو بہترین وادی دا لگ رہا تو ہے کند چھوڑو بار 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 کی یا یو دل دو در زما کی خو پار سے درے مڑے خاصا علاقہ دا ترے بر سیٹ منی مورو ورتے ہوئی سیل ورتے ہوئی اگا علاقہ دا دیواری مونگ دا مرگیری اگے سی زو سر کاستا لارے کاستا ڈاڑے خاصا علاقہ دا خو دا کر دے روڑ ورتے نشتے روڑ گھٹ مسالہ دا نو کم چی دا پیدل ٹریکنگ دا پیدل ٹریکنگ والا آغا مرگری زمونگا چی آغو پیدل ٹریکنگ کئی نو آغو دے پارا دے مرگری سر دیر اہم معلومات تی کسوک دا چوڑو ٹریکنگ کول غواڑی نو یقینی چی آغا دے دا ویڈیو او گوری دے بتازو تا دا لاری او دا آغا زی دا خائص بارا کے مزید معلومات را کئی لار خو نو تقریبا دو نیمه گھنٹے لار چې سخت را بیا پلتا واره د ګران لار نه دو دوم د ګر پیاده ل روډ ورته نشته خلق دی منځه تنګي یا پرته نزی نو را ډیر خسته علاقه ده پلتا دینه غړ غړ میدانونه دی بل بوم ډیر خې دی برف پګشته وره د ګر قسمه پګی د غشته پلتا نو
دا سه علاقه دا چې پاغه کې کال د کال 12 میاشتې هغه کې واوره موجود وي نه کم چې دا سه د یخو علاقو شوکینی کم چې یخ علاقې قتلل وړي زمونږ مرګري د لاور د کراچۍ د پېښور څومره چې هم زمونږ مرګري دا سه راتلل وړي یقیني دا ډېر خېسته زی دی دین علاوه هغه کې خېسته ابشاری دي خېسته میدانونه دي ځنګل دي ډېر خېسته علاقې دي لکه دا یو تاسو زستا سونه کوم چې د میوه ولته داسې سبو نشته دی میوه ونې نشته د عامې ونې پکې هم نشته لکه نختر دا وغیر وغیره ډېرې نشته تک شنه میدانونه پراتې دي لکه ډېر سر ته چې وخېږي دې خواته ګوري صحیح ګنګي ده پر سټه چې ګوري ډېره خسته علاقه ده ډېر سړی خوشحاله دا دې مرګري ډېر غټ مثال راکه چې مونږ که د برجو کنډو د سر نه دې خواته وګورو نو دا به ګنده ښکاري او اغاړه یو صفا علاقه ښکاري دا یو جنت نظیر وادي ده وادي چوړ علی کم چې د بری صغیر د ټولو نه غټ چراګا دی 164,000 ایکړ بنی محیط دی که مونږ دا وګورو تاسو ته زه لږ مزید معلومات د دې باره کې راکم نو د وادي چوړ یو سر چې دی هغه کاغان ناران سره لګېدلی دی دې خواته مونږ وګورو نو دا بل سر یې کوهستان سره بره بابو سر سره لګېدلی دی تاسو که داسې پیدل ټریکنګ په دې باندې مشران وایي د دې چې دا کسان ومه دا مونږ ته وایي چې پیدل ټریکنګ باندې د دې ځنه تقریبا 4-5 ورځو شینکارۍ ته هم لار وتې ده نو دا ډېر یقیني ډېر ښایسته ځای دی دنیا ډېر بهترین ځای دی نو د دې باره کې زمونږ فرض جوړیږي چې مونږ پروموټ کړو دا مونږ دنیا ته وښیو چې زمونږ په ډسټرکټ کې زمونږ په پاکستان کې زمونږ په صوبه کې زمونږ په ملک کې دا یو ښایسته ځای دی او راشئ د دې نه انجایمنټ واخلئ ډېره مهرباني ناظرین نن مونږ تاسو ته خیو غلای میدان وادي چوړ علی مونږ سره سره اوسئ مزی باخلو لطف باخلو او خالص خاص طور باندې زمونږ روشن پوینټ سبسکرایبر هیر نه کای لازمی سبسکرایب کای او انجایمنٹ واخلئ مسی دې سٹارټ کا السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری دې کم جاي نېری تیار درا شکم خاد السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری دې کم زی نهریم خاد نهری او چکر باندې راغلی چکر باندې راغلی حد دار ته وای چې دینه ته مخ کې تلې کم چې چوړ علاقې یادېږي دینه مخ کې د دې پیری تلې دا پورې راځي دا من مخ برج راځي دا برج راځي ورپسې شیرلال راځي ورپسې شیرلال راځي ورپسې هغه اجری کانډاو بیا راځي ورپسې اجری کانډاو راځي بیا بیا کوز لار من چلاش مخ کې لارې کس راځي نړ راځي ها مخ کې دار غټي غټي علاقې نو سبا وای چې څنګه دین مخ کې څنګه علاقې دي هغه خسته علاقې دین خسته دي مړ ته انټرویو نو ورکه د تا کیسه کې شو دا شی خو کته دا څه کیسه چل بند دي کسی شی خراب دي چل بند دي ها حکیم دا خلاف نه دی چې ګلای میدان دې انټرویو ورکه نو غلای میدان بارکستا څخه خیال دی او د دینه مخ کې چې کوم وادي چوړ دی هغه بارکستا څخه خیال دی الته ابشاری خوړونه میدانونه څنګه علاقه ډیر خسته ده دینه خسته ده ډیر خسته ده ستاب یې کنه ډیر خسته ده ډیر خسته ده خانو سامي ناظرین تاسو وګورئ چې مونږ د مختلف خلکو نه دلته تاسو وکړل د غلای میدان مخ کې چې کوم وادی چوڑ علاقہ دا کم چھ ماتا زو تا پا ویڈیو کی اول نا ویل چھ اغا 164,000 ایکڑ زمکا دا اغی کی مکمل میدانونا تا حد نگاہ میدان دے خیستہ خیستہ ابشاری دی اغی نا علاوہ بہترین خوڑونا بہترین او با دا یخ او با صفا او با دیر مزی داری نو یقینی چھ تاسو برا زیدہ دینا با خوندونا اخلائی ناظرین وی کنا چھ سو پوری انسان یو علاقے تا نیوی تلے نو د هغې قدرتی حسن د جنت پشانی وی خو مونږه انسانان چې کله یو ځای ته لاړ شو او هلته مونږه آبادی جوړ کړو هلته مونږه پاتې کیږو اوسیدن جوړ کړو نو یقیني دا دنیا منلې خبره ده چې هغه ځای ګنده وي لکه مونږ زه 3 کاله مخکې غلای میدان ته راغلی وم ما داسې ګندګي نه ولیدلی دلته کومه چې اوس موجوده ګندګي پرته ده د ټی ایم او صاحب نه زما ډېر پرزور اپیل دی د دې باره کې چې زمونږ د بډاګرام ټی ایم ای محکمه چې دا خاص طور باندې ټی ایم ای علی چې هغه دې په دې باندې لازمی سغور او فکر وکړي او کم چې دا ګندګي دلته جوړه شوې ده خالص دی خاص دی اختر سیزن کې نو د دې ټکانې ولګولې شي چې د دې ځای په خوبصورتۍ کې کمی را نشي
ډیره مهرباني. دا جمعات ته دا تاسو وینئ دا ډېر پخوانی جمعات ته دی. جمعات سره زمونږ ډېر زاړه یادونه هم پاتې دي. کله چې تیر درې کاله مخکې زه راغلی وم نو په باران د وجې نه مونږ په دې جمعات کې شپه کړې وه. راځئ تاسو ته دا ومخیو. دا د ډېر پخوانی زمانې جوړ جمعات دی. په دې کې لرګی استعمال دی، په دې کې ګټه استعمال ده. دا کیمرامین زما تاسو ته وښی دا زوم کمرګي سړی هلته پکې ته خبره خوله غلطه شي که نه. دا زما کیمرامین تاسو ته د کیمرې په لاره باندې دا ښیي چې دا جمعات دی او دا څنګه جوړ لی، دا د لرګو نه جوړ لی. تازه پرې ده اوس نه کېږي شیخ ټول پیژنه تقریبا مشر دے زمانہ کشر کاری باتھ روم دے نو دا تاسو ګورئ ناظرین دې وخت کې د دې جمعات نه زمونږ زاړه ډېر زاړه یادونه مونږ سره پراته دي. د دې جمعات کله چې درې کاله مخکې مونږ دې ځای ته راغلي وو نو مونږ دې جمعات کې شپه کړې وه. د باران او د سیلۍ هغه ډېر د ګران ماحول د وجې نه، حالانکه مونږ سره ټینټ هم وو. فرمانه څه به ویل غواړي یار؟ ماشاءالله هغه شپه درته یاد شي دلته چې مونږ کړی؟ بالکل را ته یاد شي. او دا دومره زبردست خسته جمعات ته کنه او دې کې چې دنده کینی کنه د دې د قشنت مثال لکه د فرج فرمانه اسی د دې خلکو د دې د تعمیر نه که مونږ اندازه زموږ د کیمرامین تاسو ته وخی چې دا دې کې څومره لرګي لګیدلې دي. د دې د تعمیر نه مونږ دا اندازه لګولې شو چې دا ډېر تکړه خلکو، دا ډیرو تکړه خلکو دا جوړ کړی دی. بیا دا قدیم زمانی هغه کم ډیزاینونه چې دی په لرګي کې کم، دا تاسو یقیني دا تاسو وینئ چې دې باندې څه تاریخ هم لیکل شوی دی. غالبا 26/11/1999 خو پته نه لګي چې دا په دې کې وروستو لګیدلی دی که هغه وخت کې. خیر جمعه دا ډیر مهمه دی نه علاوه ښه دا پکې ته دا وخت تاریخ هم لګیدلې دی. دا تاسو ګورئ عجیبه طریقې سره جوړ دی کې. تاسو په بلای کې کم د دې د لرګو نظام ګورئ، دا د اوبو د پاره دی کې دا یقیني دا تاریخي اقدامات دي چې دا شوي دي. دا اوس په اوسنۍ زمانه کې ډیره مشکله خبره ده او دنه موږ تاسو ته جمعه خوي دی ټایم کې تیارې دی وجه نه بتا سو ته سخکاری نه
خو بهر حال بیا هم دا لرګي تاسو کتلی شئ چې دا لرګي زمونږ د خارونو خلک به په کرینک باندې اوچت نه کړي او دې خلکو په لاسونو اوچت کړي دي او دا یې لګولي دي. ها راځه بس کا بند کا تاسو پکې. یہ سے ویڈیو ہمیں من کچھ یہ جوڑا کر گیا دا گوری دا تا فریم کی روانی دا گوری دا اس ویڈیو دا تاو کتا بس روڑ دارتا دا ویڈیو دا ہاں دری وڑا پکی رو لے مخ کی تیز جاک ہاں داسی راو گرزا پکی تا داسی لا تو کوم آغا شنا و شنا چوه کنه شاید بای آغا گلای میدان خطا شنا تم چی ده آغا وست پکی آغا مازین بونی نیشت آب چلی شفا آب چلی تحرک انصاف چلی یچه یچه آب ده آغا بس خواب دی یچه یچه خانه